السلام عليكم زعما دوستانو مرغورو زعما مينوارو دنو ما سرډي خوګه مرګري میناس دي یو یو راځي پکې بل مې پیر وای دي پکې ما شادوان ډېر خکار کې اړ خسر واو کې دا ډېر خوري تبلغه کې ځدې او اتي او زه په خپل تاسو ته مخاطب پرنګو رحمان او راځي او ټپغه ګو یو ځوان ترې نور داسې کلی وری رحمت ان شاء الله امید لرم چې خوب غمشي او دا زه مرګري تاسو سره والسلام.